شاره تپیوی وای ده باد نه د پخواو راغل یم کنا مر مشی په حمد الله هه مین پتلو راتلو زیاتیگی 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 وای او کل رازا کل بزو دل دردما نگ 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 کل کل را پیاد شیو گرانا اوه سرپ بازو کا مخ کی کتا تو یو امائے اوه پاندیلا اوه سابد خدا ید نامردہ وی نامردہ نامردہ وی ید زور اور مخ کی و مخ راسو گندنا nang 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 سوکچه ده چا ده باخچه گلشی وی گلشی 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 آیی آو مناسب ندی چی روڑی پیتی روی نگ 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 ده تورستر گو جنگ شورو ده وا گرانا خالق رال هو جلنی ولی و تمخی توردی هاو کنا هاو بیگام یار لیدل نده وی نده نده او یه لکدر وان رد بی کور گردی دما دیر خو نگ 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 ناشکانو پا قسمت کی واگرانا قسمت کی او غمونا تل خوشالی کلاو کلوی مرموشی پا حمدینا او دا خوشالا قسمت پہ نوی نوی گرانا سوک جی دس پکو پٹول گی ہو ناستا کوی زما پشان باغشی اخرای و اخرای کنا یک زا چا زما جانان پا خوب کی ولی دا نوائی استرگی دی توری مزیداری مزیداری وائی سرکی دی لاری دی انگلین یستلی دی تو بردر بافی lang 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 sargi bahar cha tura wale grana tura wale e padi dala kli ke za paguta shumawa e zama bala watanu ge kai luge kai luge kai luge kai wai یہ زما کا تو پجانان بدرا گلی دی مرد پان دے پر سو قیم خانہ ممری اگر اسی کد جانا دزل پوی وئی یہ دنیا بول نروانی گی گرانا اس پزانگو کی معشو مان سترگی وئی یہ دنیا وئی پچاو آرتیر شو پچارا دلدو حارونا وی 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 پہاگو سلام وایا وایا مرمشی جدا ما خام دوڑای تناس پجڑاشی وی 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 واو یدا ما سلام پزان منظور کوئی ما
منظور کوي منظور کوي وای څوک چې د چا په عشق شپې سبا کوي هغه ته سلام کوي ننګ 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 مارا می کان کوي ننګ مارا دې جگہ وو ننګ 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 سترګې م کانی چي ننګ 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 من دې کړه نه ننګ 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 چرته و روټه ها دا په کې الله به وو کوي وای کنه وای کسی طرح دی نه تا تا ما دا به ویډیو هغه ما نه یې رشي ما ما څه ته پانی مانی دی اډو جی پانه د ګورو ګورې نره کمیس یې باندې ترنا کوینا پاڼا ته په څه بشا ورته دا ډیر ګران کار دی چې ته سازوم غږی اواز هم راو کاږي دواړه کار تعلیم کوي یره بس پام دیلا اللہ جرا تو جوان دیلا سوای چې وړو کې اون تکلیف یو 2 منټه بل جوړو جوړو کنه وو کنه خرا مرا مې ټیک چې سترګو چې ترکان سترګي وچو ل سترګو دې مو چې ځخ نه وي دې زکه ډېر چې ځای کړو واره واره دې پړتو هغه ځای هغه ځای هغه هغه ته زه هغه ځای کې زه پر ډیر شم کړه ما ډېر دني ګوري لړی کنه دې اوچات لړی اوچات لومبي وخت کې دار ما ما وی دې دغه ځای پر ټیک چې خرڅه چاته 10 کار چاو خزا زه و دې تم نه خراب وو کنه بھائی اور ڈبا بھی ہڑی رو چتا ڈبا ہو بس اس تا تا ما وی دی وتا جو اس پانی مانی دی ا دوری سر دا ڈبا ہو چھ نارے پانی پاسل دا ڈبا ڈبا دا ا دا دی وی کنا نو دک دی وی کنا وے نارے دی پانی شلے لاو نا ڈبا دا وے کلک کلا ٹائم پاس کی گی نارے دی پانی پاسل لاو نا ڈبا دا وای دا چا د مینې ارچ بلکل کې وینا او نره دې پاړي شلې لا او نا د بادام هاي ګاډي اسر دې دې وشتو دې نره دې پاړي شلې لا او نا د بادام وای زما جانان دې ګور رک د ملک کنا او نره دې پاړي شلې لا او نا د بادام او جانان خړې جامې وکا او نره دې پاړي شلې لا او نا د بادام وے پکڑی را شما شما دی یاد وی نہ تا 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 اولا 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 گرانڈی پاری شلے لا اون د باد ہائے زما د کڑ جامو یارا نری دی پاری شلے لا اون د باد وے خلی جامی د نوابانو خلق وی نہ تا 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 گرانڈی کرن